لا يزال الخير حيا لا تیرو وعظو کی ماستاس و حضور کی دفع پیغمبر علیہ السلام یہ روایت پیش کرے ہو چی پیغمبر علیہ السلام بویل چی انسان تا اللہ تعالی ایمان اور کی دا ایمان دا انسان سا دا اویاو چا یو سزیات شعبی دی یو سزیات تقاضی دی پا اغا شعبو تقاضو کی دا طول سلوڑا تقاضاو شعبا اغداد چې انسان به په خپل زندگی کې د لا اله الا الله د کلمې اقرار کړي په زړه باندې به د الله تعالی توحید منی د الله تعالی د توحید عقیده به لري او په زړه کې به دا خبره کښېنولي چې په دنیا کې یو معبود دی یو خالق دی یو مالک دی یو رازق دی بس دا هغې څه سوا په دې کائناتو کې بل د عبادت مستحق نسته دا هغې څه ما سوا په دې عباداتو کې بل خالق او رازق او مالک نسته او د ایمان د ټولو سکشته شعبه هغه دا ده چې انسان به مسلمان د تکلیفاتو سخلاصوي که چیرې د مسلمان په لاره کې یو تکلیف رسوونکی شی پروت وي چې د هغې په خاطر باندې انسان ته تکلیف رسیږي د انسان سوارلی او موټر ته تکلیف رسیږي دا هغې په خاطر د انسان زندگی په مشقت او په تکلیف کې واقع کیدونکی د مسلمان د لارې سب هغه شی لرې کوي نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام د ایمان ډېرې شعبې بیان کړې دي خو د ټولو څه لوړه شعبه هغه ده چې سړی به د توحید عقیده ساتي او د ټولو څه کښته شعبه دا ده چې مسلمان به د تکلیف څه ساتي محفوظه کوي او دې درمیان کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو بله شعبه د ایمان ذکر کړې ده چې الحیاء شعبة من الایمان د ایمان په شعبو کې یوه شعبه حیاداری ده چې مسلمان به باحیا انسان وي نو هغه حدیث کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د ایمان اعلا طرف لوړ طرف او د ایمان کښته طرف دا یې دواړه ښکاره چې لوړ طرف د ایمان دا دی چې عقیده به د انسان د توحیدي او کښته طرف د ایمان دا دی چې مسلمان به په خپله زندگی کې چا ته تکلیف نه رسي د دې په مابین کې ډېرې زیاتې شعبې پاته دي لیکن د هغه شعبو په مابین کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام یوه شعبه ښکاره کړه چې هغه حیا ده چې د انسان د ایمانی زندگی بهترینه شعبه حیاداری ده پیغمبر علیه الصلاة والسلام الله تعالی د دې امت یو ډېر حکیم انسان پیدا کړی د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په ژبه باندې الله تعالی دې امت ته ډېر عظیم هدایات پیش کړي دي او پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته دور معلومه ده او الله تعالی پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته دور ښکاره کړې ده چې د دې امت د حفاظت د دې امت د ناموس د عزت د محفوظه کولو دپاره بهترینه شعبه حیا ده که چیرې د حیا بند پر ځای باندې پاته وي او د بی حیائی سیلا پر دی امت باندې را نسی بیا غو با دی امت عزت محفوظی بیا با دی امت ناموسم حفاظتی بیا با دی امت د نارینهم حفاظتی د زنان بهم حفاظتی او د دی امت د مشر بهم حفاظتی د کشر بهم حفاظتی لیکن خدا نا خواستا که اغا د حیا سیلا د حیا بند مات سو او د بی حیائی سیلا پر دی امت باندې را لے بیا خو د دې امت ټوله زندگی د تباهۍ سره مخامخ ده بیا به د امت د عزت حفاظت نه وي د امت د ناموس به حفاظت نه وي بیا به د دې امت د نارینه او د زنانې حفاظت نه وي د دې امت د کشر او د مشر به حفاظت نه وي بیا به د دې امت ټوله معاشره د ګناهونو په سیلاب کې لاهو او غرق زندگی تیروي ځکه پیغمبر علیه الصلاة والسلام د ایمان په ټولو شعبو کې چې جلا ذکر کړی ده هغې د حیا ذکر کړی دی الحیا شعبة من الایمان د ایمان په اهمو شعبو کې حیا ده چې مسلمان به حیادار مخلوق حیادار انسان وي پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې د دې امت دپاره کومې خبرې کوي دا در حقیقت د پیغمبر علیه الصلاة والسلام خبرې نه وي
دا خبری اللہ تعالیٰ کئی دا اللہ تعالیٰ خبری دی صرف دا پیغمبر علیہ السلام پا زبان و پا لسان دا پیغمبر علیہ السلام پا الفاظو باندی اللہ دی امت ترسی نو خبر دا اللہ تعالیٰ خبر دا صرف دا پیغمبر علیہ السلام در خل مبارک کراوزی دیکھ اللہ تعالیٰ قرآن کریم کی وئی وما ينتق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا پیغمبر علیہ السلام چی کمی خبری کئی اگر دا پیغمبر علیہ السلام ذاتی خبری نہیں اگر دا پیغمبر علیہ السلام ذاتی ویناگانی نہیں اگر دا پیغمبر علیہ السلام دا زر سرا وطلی خبری نہیں بلکہ اگر دا اللہ تعالیٰ کلامی دا اللہ تعالیٰ وینائی دا اللہ تعالیٰ خبری اللہ تعالیٰ صرف دا پیغمبر علیہ السلام پا خلوان دی امت ترسی نو حیاء شعبت من الایمان حیاء دا ایمان شعبہ دا در حقیقت دا پیغمبر علیہ السلام خبر ندا بلکہ دا اللہ تعالیٰ خبر دا او اللہ تعالیٰ دا دی انسانیت پا نفسیاتو باندی در ہر چا ڈیر خبر دے جگہ انسانیت دا اللہ تعالیٰ پا کارخانہ کی جوڑ سوئے دے او کارخانے والا جی کم مال جوڑ کی آگے دا دی مال پا حالاتو در ہر چا ڈیر خبر دے نو انسان چا اللہ تعالیٰ پا خپل باندی جوڑ کرے دے نو دا انسان پا نفسیاتو دا انسان دا حالاتو پا حفاظت دا انسان دا کامیابی پا صفاتو دا انسان دا ناکامی پا حالاتو بانی اللہ تعالیٰ در ہر چا ڈیر خبر دے نو دکا اللہ تعالیٰ دا خبر دے بندگانو تشکار کئی چی دا انسان دا حفاظت اصل الاصول دا انسان دا حفاظت دا طول سلوے بنیاد او دا انسان دا حفاظت دا پارا دا طول سلوے عمل اغا حیاداری دا چی حیا با پا انسان کی او مسلمان با حیاداری او دا مسلمان دا حیا با حفاظتی او جی کلا مسلمان پا حیاداری کی زندگی تیری بیا با دا مسلمان قوم زندگی دیر کامیاب زندگی او خدا نخواستا که مسلمان دا حیا لمن دا لا سور کلا او دا مسلمان ناری نو زنانا پا بی حیائی کی روان سلو بیا خو پا طول قومونو کی بی عزت قوم با مسلمانی بیا پا طول قومونو کی ستڑے قوم با مسلمانی او پا طول قومونو کی در درفدرے او در بی سکونے او در بی اتمنانے سر مخامخ قوم با بیا پا طول کی مسلمان بلل کیش زکاة داد پیغمبر علیہ السلام قول دے چی الحیاء شعبت من الایمان